من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. دا کلاس 10 میتھمیټکس چپټر نمبر 2 باقاعده آغاز بنن شروع کو. د دې چپټر ایکسرسایز 2.1 کې کوېسچن نمبر 1 کې وی فایند د ډسکریمننٹ اف د فالوینګ کوادریټک ایکویشن. درې کوادریټک ایکویشن راکړي وي، د دې ډسکریمننٹ معلوم کړئ. ډسکریمننٹ څه ته وی؟ په کوادریټک فارمولا کې b سکوير minus 4ac ته ډسکریمننٹ ویل شي. په کوادریټک فارمولا کې چې په سکوير روټ کې انساید کوم ایکسپریشن راغلی دغه ته ډسکریمننٹ وي. د ډسکریمننٹ معلومولو لپاره ټول اول موږ د a b او د c ویلو معلومو. د x سکوير کوفیشنټ چې کوم دی دته a ویل شي. دلته د x سکوير کوفیشنټ 1 دی، یعنی د a ویلو 1 ده. د x کوفیشنټ ته b ویل شي. دلته د x کوفیشنټ -4 دی، یعنی د b ویلو -4 ده. او کوم چې کانسټنټ دی دیتا سی ویل شي، یعنی دلته سی چې دی هغه 13 دی. او په دې کې پوټ کو ډسکریمننٹ به برابر شي b سکوير -4ac، یعنی b په ځای وسولېږي -4 هول سکوير -4 انټو د a په ځای ولګي 1 ملټیپلای بای د c په ځای ولګي 13. ډسکریمننٹ به برابر شي 4 سکوير نه راځي 16، 4 ملټیپلای بای 4 نه 16 نه ځي. او په ماینس من چې کله پاور ایون نشي، یعنی 2 4 6 8 دغه نه پلس راځي. ماینس 4 به د 1 سره ضرب وکړي 4 بشي، او 4 چې به 13 سره ضرب وکړي 52 بشي. یعنی d به برابر شي پلس 16 ماینس 52. دلته ساینونه ډیفرنٹ دي، نو ان سی به ماینس کیږي. د 52 نه به 16 نشي، او 52 غټ دی د هغې ساین ولګي. ها 52 نه چې 16 لر کېږي 12 نه 6 راغی، او د 4 نه 1 -36 د دې ډسکریمننٹ راغی. دغه شانې که موږ جز نمبر 2 ته وګورو، نو دلته د a ویلیو سره د x سکویر کوفیشنټ یعنی 4، b ویلیو ده د x کوفیشنټ یعنی -5، او د c ویلیو د کانسټنټ یعنی 1. ډسکریمننٹ به برابر شي b سکویر -4ac، یا ډسکریمننٹ به برابر شي b په ځای ولګي -5 هول سکوير -4 انټو د a په ځای به 4 ولګي ملټیپلای بای د c په ځای 1. d به برابر شي -1 چې پاور 2 راشي پلس 3 راځي، او 5 چې سکوير شي 25 شي. 5 ملټیپلای بای 5 -4 ملټیپلای بای 4 16، یعنی d به برابر شي 25 - 16 9. او په دریم نمبر جز کې د a ویلیو چې دا د x سکوير کوفیشنټ 1 ده، b ویلیو د x کوفیشنټ هغه هم 1، او د c ویلیو هم 1 ده، کانسټنټ چې کوم دی. ډسکریمننٹ به برابر شي b سکوير -4ac، یعنی ډسکریمننٹ به برابر شي د b ویلیو د 1 سکوير -4 انټو د a په ځای 1 ملټیپلای بای د c په ځای 1. ډسکریمننٹ به برابر شي 1 سکوير نه 1 نه ځي -4 ملټیپلای بای 1 ملټیپلای بای 1 4. دلته هم ساینونه ډیفرنٹ دي، د 1 سره پلس دی او د 4 سره ماینس دی. په دې صورت کې چې کله ساینونه ډیفرنٹ دي ان سی ماینس کیږي. د 4 نه 1 لر شي 3، 4 غټ دی نو 4 ساین ولګي.